السلام دوستان و شد اولای بستر که بستر کرالو تاریخ 24/1/2023 و پا دیر تیم که چی کم مجھ یو مجد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدرس ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوٹلی کلان نیو و دوستان پا دیر که چی کم نے انشاءاللہ تعالیٰ اتوار تا بو لنٹار وی و پا دیر چل لے چی ایتو سے مین محبت تے شے سیز راستے سریا سیخ او یا بوجری سیمٹ دام لازمون لگی اکثر زدا پیسو آغاز کنا کام ازم جس شے سیز روڑی نو کدے شی مت 15000 کی وشی سیز تے یو لاکھ ویر کی نو دگے تے پارے کوشش کم جے پافل لو سے راور سے بل چے کم مول مرگری دی کا منوان دے کا زم او کا شبیر دے او پد مدرسے او جمعات کے پے وزے ٹول ٹول قوم در سے ویلاڑو دے قوم شکر گزاری کو دے ہر وکری ځکه چې و بونه شکر گزاری نه کو چې و ویر کې بل ونګ ته د انور ته توپیک ویر کې چې آ ویر کې دې کې مداتو کې بس ان شاء الله تعالی د لنټر پروګرام دې او پهلا د ټټور خلو چې کوم نه اختر حسین بای ته د صحت دوا کې چې یو کې کې دې ایوب زادار ته لیو او چې دوا کې یو ساتنه الحمدلله دل ته خاتم کی یا غوته مداو شاګه ته په خصوصي دوا او کې مدرسې کې انشاء الله صحت ویر کې اختر حسین ټټور خل ایوب زادار ته لیو او بس ته دې ټول ته صحت ویر کې او جسو کو پات شي وی دي الله دې هغه ته جنته پردوش کې ځای ویر کې نن وا جنازه واخو بس کې دی شي ایمو نور مرګرو کړی زه چې ته لاړم چا مریض سره لاړم بس په مریض سره چل شو نو کې دی شي پاګه کې نور مو پاګه کې شبیروم کړی وی او دا موږ دې ان شاء الله منځه دا غوم دا ویډیو کړی وی یا چې کوم نه وایت بو کړی ویل چې پیجونو ولدی شتا الحمدلله کری پس تاشتا نو که موج نو نو دی به راسم بالی زکه چه هر وقت لنه پا کاری و بزا خپل پسا اگه که لارم سا خبر مسلا و نو پا اگه که زل آرم نو اگه نا چه کم ده زو سی را پاشم نو پی ولد باجی جنازه و حلادین ده حلادین ده ولی ده مخترم و پات وقت ده او باشکی بس جون ده و مرد ده اللہ پلاس که ده موش که دیر کوشیشو کجی نا موش بوم مرد جون دی اونو ده موش ده رستر غلط پیمیده زګه چې غلط فهمه نه بوزونو باستو مار پټولو ده نه په وروسته او نه په زړه چې چا مخ کې شوا ابوسی او راتنه په ترتیب ده اتنه به ترتیب ول بس دوستانو دا هلنټر چې کوم حالات ته صورتحال ده توسي وینه په دې پس او پاسو سه خیر سه جمعه آغاز کیږي جمعه په جوړیږي نو ان شاء الله تعالی توسي خلکو ته دا گزارش کوم چې چا تعالی تعالی اس بي تو فیک ور کړی وي نو مو سبه کې مرسته وکي چه چا ده پیج مرگری ته راست و چه منه منه توسی و اگو ته راست و چه ده مدرسه سا هلفو کی زکا چه دو یلا کور ده یلا کور جوری جی و دالان ده چه کمیو ده تخانه دی دام پورا شوی خیر سا دباله و پاس چه کم ده پاس پده منه جمعت گنوهی با شروع کی جی جوری جی بس اللہ ده توس تا دیره در کی وقت تلا ده توس مل شی و اللہ ده موش مل شی زکا چه دوا بای وبل تکو که ده شی توس موش نا اللہ تلا تا دیر نشدوه او بس وکوم نه دو سامان چې تاسو وینئ دا شه نو بس دې ته خیر سره چې کوم دوسیخته نو سریا کامه نه اوسه نور را وغوسته او پینځه شپږ نه را وغوسته ورېج سریا دوه لکه ډیر زره ته وخته تن نو بس الله دې خیر کی ولا دې پتو سه رحم پازل کی ته تعالی دې په موږ هم کوي زکه چې دنیا ده ای دنیا نه بخالی لاسو راغلی خالی لاسی اصول با خالی لاس نو الان ما در ملون سهی که واجه بس کم نور مرگری دی پا دی که دونیش نغا که وی نو بلکل ورساو که زکا چه دی تاسه با تبالا تلا کمی دیر نکی زیاده با دیر که دی بلالمین ولی چه دی هرش مالک پر سکادر دی او دنیا دا دنیا چه کم دا پا من دا تر دا شروع دا زکا چه که زبا هم چه نه اومر دی زبا اگا کام پوش وی نو دا عمر چه کم ده دا دسته ده چه پا وارا و پا زارا و پا بودا و پا پیغل و پا ظلمه نده چه پا چه رالا و سی بای دنیا نمو کشش که ده لطلا پا اگه که رزق کمیه نشتا پا لطلا هر چه تا رزق برگی بیره چه اگه بس چه کم دان پانی و بس خات مشی ها لار شی دنیا نو چه کم را شی اگه تا لطلا رزق ری کره وی نو آگا خوری نو بس اللہ ده تاسه کمیاب شاتی اخته تلا ده تاسه تا نور توقعات و توپیک دیر کی چسو کې موږ سمارست کې په دې مدرسې کې نور سو کې او جمعه ته دولن کار چې کوم نه د ابن ابواد جمعه شروع کې تاسو وینئ دا پورکې دي دا به خیر سه پوس راسي نو ان شاء الله تعالی
چې کومه د رب العالمین رضا ده هغه خبره به کوو. په دې کې داسې موج نه ده چې دا موج وکړو دا موج ونه کړو نو الله تعالی هر څه وکړو. موج ونه کړې ګنهګارو نه الله تعالی دا کار اخیستو چې دا جومات غریب ښې ښې ګړې کار وي. ځکه چې که تاسې ای چې نه دا ما وکړو نو دا غلط پیمي ده الله هر څه کوي. رزق ورکوونکی الله دی نو الله دې ټولو ته اسانه کړي. که بیچا اسی مټو سه واس کېږي نو سیمټ ور سه وکړې ویلې چې اتوار پرېز لنټار دی چا سیمټو واس کېږي نو سیمټ ورته راوړې. ځکه چې دنیا ده او دنیا کې دوی نه دا بچي سبق کوي د چې چېرته هم سبق کې الفاظ استعمالي نو تاسو ته پکې خصوصي دواګانې کوي. ځکه چې د دې دواګانې ډایرکټ قبلېږي او یو به چې کوم بیماران دي نو الله تعالی د بیمارانو باندې صحت ته ویر کړي الله تعالی. ځکه چې دنیا ده کئی چیزه نه بیماری جمعه دای ما غلط پیمی ده بیماری شتا تر من زده. زکا چه دنیا ده نو چه دنیا که شکارو که نو اللہ تعالی تا شکار دیر آگایوی پا جزه یو که غرور تکبر پکی نمی ویلی چه غرور شیطان کرده اونو غر شو. نو اللہ تعالی مده ده غرور تکبر نواساتی ده اصد نمده واساتی غرور والی مده قایم اصد دایم اصدی و بس چه سوک لار دی حالا ده آو بخی بیدرته و چه سوک پیدا دی خطه دی صالح خونی کمال ستر کی وجہ سوک بیماران دی اللہ دے صحت میر کی. نو بس پدے بارے کے جے کم نے دا ویڈیو میں صرف دا دیتا ہو کا چی توار پر اس با پروگرام کی دے شی مانا نورا مر گرام مخ کے کڑی بھی او بس اگے نا بات چی کم نے دا تو سے کم مینے الحمدللہ چی تو سے کم مینے دا بیمونو میمونو تا پروگرام جوڑ کرے رہے او بل پدے مانے چی کم ہیموش مرگری دی موږ نور مرګری دي پیجونو والا خپل محنت کوي. په دې کې بدا نه یو چې فلانه پیج ولر هر څوک خپل هغه کې لګیا وي د ښې ښې ګړې کار کې. نو الله تعالی دې ټولو ته توفیق ورکړي چې یو ښه کار کېږي. نو موږ بدا نه یو چې د بادو کو الاسه به هغې میاد کوو ښې د پاره به د هر وایي میاد کوو. ځکه که دنیا موږ ته هر څه الله مویني او په دې کې بل چل دی بیا پسې اکثر یوه خبره درته دوستانو ځکه کوم چې دا د الله کور دی. په دې کې ښکارا کوم څه پټه پانه یې نه کوم چې کوم چا نه څه ویره به کوم یا الله نه لوه هیچ چا نه ویره نه ده په کار هغې پیدا کړي یو هم اخ که چې کوم څه کوي یا الله کوي. بله خبره دا وي بعضې ټایم کې سانر پسند وي چې پیجونو والا مځکې او اخیستې یا داسې څه خبره وکړي او دا وکړي پیجونو والا هیچ چا څه نه وي اخیستې. خامخوا دا یوه خبره وي چا به څه وي چا به څه وي. الان کې ما سه خپله زوړ موټر سایکل ده نه مې پکې ګوډه واخیستو نه مې سا واخیستو اخه زوړ موټر سایکل ما نه ګرځم خو شان په سر چې دي ادا ټپې ولي. نو زه برای مهرباني شکر الحمدلله ادا نه یم چې ما ته یوټیوب نه پیسې سوکر کړي. یاران دوستان شکر الحمدلله ما ته راستې مرګري مشتا ولایت کې دي امریکې کې دي کینیډا کې دي ته ټول آباد ساتي. ځکه چې الله تعالی دې ټولو ته ورکړي رزق ورکوونکی الله دې. خو لحاظ یې د هغو پر خبرو نه پرهیز کوي ویلې چې خپله خو زندګۍ کې موسه کړي نه وي کله چاته سه او کله چاته سه. نو دغې نه پارېز ځکه کوو که حقیقت به مو شروع کړو نو کېدای شي بیا ژوند تېره ونه ډېره ګرانه شي. خو لحاظه دا د جومات کار دی د الله دی کور دی مدرسې کې د الله ذکر کېږي جومات کې د الله ذکر کېږي. په دې کې دا نه چې د بل چا کېږي صرف د هغې رب العالمین کېږي چې کوم موش پیدا کړي او تاسو ټولې پیدا کړي حلمي میږي او دا ځناور هر څه یې پکې پیدا کړي هغې هغه پکې کېږي. نو برای مهربانی یو شکر نه به شی او چې بعد کوي نو اخرات ته بهار یو غور وړي. دا نه چې کاپیر بوسیږي مسلمان به ورڅه اخکه خوري. دا نه چې کاپیر ته به جانم ورکوي مسلمان به ورڅه سي. خو الله تعالی د ټولو ته عملونه صحیح کړي او بس خدای تعالی مو د هر وې بعد رزې نه سواتا د موس را. ځکه چې وخت داسې روان دی چې نن سبا هغه خواجه ورو په ورو ختمیږي. ځکه چې کومې ورورولۍ وې هغه ورو ورو ختمیږي یوه بل ته پا او نیمې ګاز ته مغا کوي. نو الله تعالی دې دا د ټولو زړونو نه وباسي او رب العالمین دې په ټولو راخم پازل وکړي. ځکه چې دنیا ده په لالچ کې روانه ده چې دا هر څه ماته هیڅ چاته سګ نه پاتې کیږي. موږ پلارانو څه ونړو نیکونو مو څه ونړو نو موږ به څه چا اوسو. نو خبره دا ده یو عمل دی شاید تاسو د امتحان په شکل سي نتیجه دې چې شاوي نو هغه به دې وځي او بس خدای مو خوشحاله باده ساته. ځکه چې که زه خبره زیاته وکړم به دا د لنټر تیاری دی باجره ضرورت کرش ضرورت ہے مشتہ خیر سا یہ چاہتا ہے اس بی تو بی کے سری ہم دے زکا چھ پدی بولا گی او بس تے مو خوشوال آباد سوتا و ایمانو نمو نصیب کا زکا کزا دیر خبر او کم
Ah, că e voi zeta rosi, bă, ce ceata la tare izbitu fic, vercare, noi musa pe de madrase, că agau, că m-a dat o, că zăca și jumătate o spate pe se bușuru chigi, o bașe cum, habare atări di, au bea bad nore, că inshallah ta'ala, bașe sa, e hal cu mina mahabat, e musra ce dăm rasoati, rabel alamin de portul, o raham pazalu, că o bazda de madrase, și cum, e lantar agale, arată mă să răbde, tăder cu ce toase tăna, ba habar și zăca, چه کنه خبر نو چه پده خبر موزا آگاه کمو بازده چل چه چه تا سیز بی توپی که لاویر کرده بی نو ورساو که زکا چه دا به توس ورز مشر غاٹا غاٹا بی نو علام موسر ایمانون نصیب که باس خیری دن از اجازات آخرم چه چه تا خوشحال آباد آوسه پاکستان زنده باز پاک پاچ پاینده باز و سلام